بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څرنګه چې بهتره معلومه ده، په لویه پکتیا کې د قوانینو ترڅنګ قومونو د خپلو خلکو نوم او نموس د ساتنې هوساینې لپاره ځینې لرغوني تړونونه، څلۍ او نرخونه وضع کړي وو چې عیناً د قوانینو حیثیت یې درلوده. کله به چې چا په قوم کې ظلم وکړ یا به هم قوانین نقض کړل، بیا به ورته مختلفې جزاګانې ټاکل کېدې، چې همدغه جزاګان له جملې څخه به یا د دوی کور سوځول کېده، یا به یې جداد کنګل کېده او تر څنګ به یې ورڅخه اخیستل کېده، یا به سنګسار کېده، یا هم له وطن څخه به فرار کېده. له بده مرغه اوس په افغانستان کې د روان بحران یا هم وروستیو جګړو له امله همدغه تړونونه له منځه تلونکي دي. سلام، زه جنت امینم. همدغه موضوعاتو درته نن بحث لرو. د غرق راډیو ټلویزیون څخه مو د تور بس هرکلی کوم. په همدغه موضوعاتو له موږ سره د نن ورځې بس میلمانه دي الحاج مریک زادرن او د ولایتي شورا پخوانی وکیل الحاج دوچا مکینزی او تر څنګ یې قومي مخور توریالی منګل. درې واړو ته په پیل کې د بس په پیل کې هرکلی کوو. تاسو په خیر راشئ. له زدران صاحب څخه پیلو، پیل کې هم زدران صاحب لکه څرنګه چې په مقدمه کې ولوستل شوله هم یادونه وشوه چې له جملې لرغوني قومي تړونونه، څلي نرخونه او تر څنګ یې هغه اړخونه دي چې د هغوی یادونه کولی شو. د دې ډول تړونونو اساسي ګټې څه وې؟ یعنې پخوا دغه څه لپاره استعمالېدل او اوس په کوم حالت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو د غرغښت راډیو ټلویزیون کارکوونکو او اورېدونکو ته ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې. او دغه چې تو کومه پوښتنه وکړه، پخوا به د مونږ د پلارو د نیکو په وخت کې داسې یو انانات وو د زادرانو یا د منګالو چې ستر قومونه دغه وي، د نورو د خوست، ماتون، شمال، لاکان، ګرباز، تڼیو ټولو کومو دغه انانات وي، بلکې د ټولو لویو پښتیا. خو هغه کړنې چې کومې وي هغه ډېرې د خلکې د پوره د ګاټې وړ وي، ځکه چې لکه اوس تاسو دغه اوس مثال به وښایم چې دغې منګالو دغه د کوم قاتل کور وسوازه او هغه قاتل یې دغ زوی نه وشړوي، یقین نه کوم چې بیا په دغې منطقه کې څوک داسې کار وکړي. او پخوا به داسې یو د قومونو مشران کام وي، هغه مشران چې مونږ په زادرانو کې به یو د تنګي نه و، یو به د شمل نه و، هغه به چې کومه پرېکړه وکړه هغه به ټولو قوم ته د منلو وړ وه. دغسې په منګالو کې دوه کسان مشران وي، دغسې په نورو قومو کې خو ستر قومونه چې د منګالو د زادرانو وي. پخوا نه دغه د مونږ دستور و چې چا به داسې ناوړه کار وکړه، یا به یې غلا وکړه، یا به یې قتل وکړه، یا به د چا لکه دغه اوس چې پخو وخت کې ډېرې دغه د میراتۍ پېښې ډېرې زیاتې وي، د هغې نه دا تړونونه وشول د قومونو ترمنځ چې باید چې څوک دغه یې چا میروته کړي، د چا حق د پوره هغه خلک قتل کړي، او د هغې د پوره داسې یو پروګرام جوړ کړه چې باید د یخ کیر به سوځوي نه وي، او دومره به نغاوي په کوم به ووځي، بیا به دا په دې کوم کې نه وي. هغه وخت دومره ګټه ورکوله هم تر دغه وخت پیره چې د مجاهدینو وخت روغی، مجاهدینو مشرون ډېر کړه، یو بیا په یوه کلي کې مشر کړه، بل بیا په بل کلي کې مشر کړه، چې هغه مشرون یې لږ زیتولی وکړ، لږ هغه مشکل کومې د پوره جوړ شوه چې هغه شکل اتحاد نشته. یعنی هدف خو له دې څه ده چې مشرانو زیاتوالی وکړه، مشرانو چې زیاتوالی وکړه دغه کوم ته تاون وشو. که چېرته د کوم یو مشر وي بیا هېڅ مشکل نه شي، کله چې ډېر مشرون شي یو دلیل یي بل بل دلیل یي، دغه بس لا ده چې په ډېرو کسبانو کې د غوا یې غوا مردړي. بل مشکل دغه دي چې د کومونو کوم پخواني تړونونه دي، دا ډېر امنیت ته ګټه لري او اسلام ته هم ګټه لري، کوم ته هم ګټه لري. ډېره مننه، ډېره مننه زدران صاحب. تاسو ته بیا راګرځو. زو د مکینزوی په لوري. ښاغلی مکینزوی، دا چې قومونه یا همدا قومي تړونونه یا اصول اوږدمهاله سابقه لري، ښه تاریخچه لري په پښتون میشته قومونو کې، البته ټبرونو کې، دا په کوم ډول اشخاص باندې تطبیق وړ ده په عموماً کې؟ تشکر، مننه. د هر څه نه مخکې د خوست غرغښت ټلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته سلام علیکم، او کارکوونکو ته هم همچنان دواړو درنو میلمنو مشرانو ته سلام. رزم سوال ته تاسو پوهیږئ چې زدران صاحب پخوا وویل چې
موږ د لوی پکتیا یا په کول کې د خوست د لوی پکتیا انانات ډیر د پخوانه د جرګې او مرکه انانات موږ درلودل چې دا ډیر مؤثر وي په هغه وخت کې، ځکه موږ په وخت کې حکومت هغه رقم ته اکثره د چې حکومتونه وي خو د قومي تړونونو به د حکومت سره په اصطلاح په جالتوب سره د ځینې پرېکړې کولې چې هغه به د قومونو دپاره د سرې کرښې وي، هغه به چې کله کومه په کوم پرېکړه وکړه هغه به د کلی د منطقې د محیط دپاره په ګټه وروي. رښتیا دا ده چې اوسانی حالت کې یا په د 13 کلنه غمیزه کې چې زموږ په افغانستان کې تیریږي یا تیره شوې ده، دلته مختلفو استاو مختلفو خارجي استاو یا داخلي زموږ دغه قومي انانات ذکر صحیح کړل، په لوی لاس صحیح کړل. تاسو پوهیږئ چې په اوسني حالت کې دا 18 کاله چې کېږي د پور خالکه زادران صاحب چې د مجاهدینو په وخت کې دلته هغه خلک به راپورته کول چې هغه په قوم کې هیڅ نوغه نه لرله، رسوخ نه لرل یا به قومي درندښت نه لرل، د دې په خاطر نه چې هغه خپل هدفونه هلته په دې په تطبیق کړی شي په هغه ټولنه کې په خلکو کې، هغه ته پیسې ورکول، هغه به په قوم کې په کلي کې یو څه رسوخ ورکوو، قومندان کولو به بالاخره موږ د کومي اناناتي تر ډېر د شواو لاندې راوستل د سوال نه مکن څه موږ ته نه داسې دا چې هغه کومي تړونونه چې تطبیق کېدل به کوم اشخاص باندې وو د هغه خلکو باندې وي چې مثلا په قوم کې په کلي کې په منطقه کې به د کوم د هغې جرګې مرکې نه سرغونه کوله یا به د هغې له لحاظه مثلا یو چا به په کلي کوم کې یو مسله به چې پرېکړه به وشوه یو فیصله به یې وکړه، هغې نه به یې سرغونه کوله، هغې نه به یې تیری کوله، بیا کوم مخالف و چې هغې په مقابل کې دوی خپل قوانین درلودل، لکه مثلا د چې ول موږ به په منطقه کې زه د تڼۍ کوم مشر یم، زموږ ټول قبلګاه صاحب خلک پېژني، موږ به همدغه پرېکړې کولې چې مثلا یو چا به د کوم په مقابل کې کوم هغه وکړه هغې ته به اجازه ترکړه، هغه به د کلي نه وباسه، هغه به مثلا کور ورته سوځوه چې تر څو بېرته بل څوک داسې هغې ونه شي، یعنی نور ته به عبرت و دغه د عبرت په خاطر نه ده کوم ظلم نه کولو، البته خپل ګاونډیان یعنی خپل غو باندې به ظلم نه کوو، بلکې دا د دې په خاطر چې نور ته عبرت شي او بل چا ته بیا د دې ظلم مخه ونیوي شي ورته عمل تکرار نشي، نو دې به داسې خلکو باندې به دا د تطبیق وړوي. او په اوسني وخت کې موږ بیا هم د منګالو کوم پرونۍ پیښه زه په هغه لحاظ باندې یا په هغه لول باندې چې په اصطلاح پخوا موږ کوم هغه لرل قوانین یا رواجونه په کومونو کې لرل د ستایل وړې بلم، مګر دا چې موږ مکمس څنګه چې ول چې مخکې زموږ دغه اوسني حالتونو یا د دغه سیاسي جریاناتو زموږ کومونه ړنګ کړي دي، زموږ هغه دغه کومي استاوي خرابه کړي. تاسو پوهیږئ چې مدني ټولنې زه په کول کې تاسو ما پیژنئ چې دیموکراسي سره جوړ سړی، دیموکراسي زموږ د پر اصل ده، ولی په داسې حالتونو یا په داسې نظامونو یا په داسې مملکتونو کې لکه موږ چې غریب غربا ملکیو او قوانین دلته هیڅ نه و نه تطبیقیږي، د قوانینو څرک نه کیږي، موږ په ښار کې په ولایت کې په مرکز کې قوانین نشي تطبیقولی، بیا په لرو بندو قومونو کې کله تطبیق کړی شو، نو دې دپاره زموږ دغه استاوې دوی ضعیفې کړي دي، شوراګانې جوړې کړې، مدني ټولنې جوړې کړې په لوی لاس، د دې په خاطر نه چې د قومونه هغه رسوخ چې دی لرل پخوا د اوس حالت د کوم د دستور لپاره یو څه زیانمن دی. بله به واضح خبره ده، واضح خبره ده، کوټه ده ازو د مشر توریالی منګل په لوري منګل صاحب کله کې وڅو کتر وکړي لکه مسله عینی شه روانه ده دغه پر وړاندې کوم بیا خبرګون څه خي زه هم په خپل ور سره د لوی او سپیشلی ذات په سپیشلی نومه د غرغخ تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له تله سلامونه احترامات وړاندې کوم، د بس د درنو میلمنو په اجازه د غرغخ تلویزیون د همکارانو نه او د ده د مشرتبه نه هم د زړه له تله مننه کوم چې په ډېرې یوې مهمې موضوع باندې یې موږ ته دعوت وکړی دی او دغه ځای ته یې رابللی. رضما د ستاسو د سوال جواب ته هغه په دې شکل چې یو شخصي بدی دی چې څوک یې په خپلو منځونو کې کوي هغه په شخص افرادو اشخاصو پورې اړه لري چې یو سړی جګیږي بل وژنې، خو هغه سړی هم د ده نه بیا د وخت زمان مطابق خپل انتقام وخوري. یو په دې ځای کې باید لږ تفاوت وي، یو داسې قتلونه وي چې هغه
اما وژنی وي او یا هم د میراث په خاطر وي یا هم د نورو ګټو په خاطر وي کوم وخت چې داسې کړنې رومانسته شي نو دا په عموم کې د ټولو خوستوالو دپاره د خپل دود و رواج مطابق د زغملو وړ نه دي. خصوص سن د موږ د منګالو قوم دپاره خو دا په هیڅ صورت د منلو وړ نه دي. هغو ته موږ خپل اخاذات تعینکړي هغو دپاره موږ د تاریخ په اوږدو کې د هغو عناناتو مطابق چې موږ ته د پلار و نیکه نه روپوتې دي خپله سازو معلومه کړې ده. اوله سازو دا ده چې کله د میراث دپاره څوک قتل وکړي او دا ثابته شي چې دا د میراث دپاره و نو کوم جیګیږي د دغه سړي کور سوځي د دغې اته شتمني چې ده هغه د خورو سره خورې کوي. ځکه دا په دې معنا چې کله ته یو په لوی لاس جیګیږې یو سړی د خپلو نعمتونو نه بې برخه کوي په قتل یې رسوې نو کوم هم د ده دپاره دا سازو مقرره کړې ده چې ته هم باید د دغو نعمتونو نه چې د کوم تو په فکر کې نیولی دی د تو کوم ذهن دی د امید یې ورته نیولی دی ته هم د دغو نعمتونو نه باید بې برخه شي. هغه په دې چې د ده باید کور وسوځولی شي د ده مول غوږونې دا باید ختمې شي د ده ونې پټي دا باید ړنګ کړلی شي ځکه چې همدغه یې سازو ده. دویمه دا د ټولو نه غټه خبره دا ده چې دا باید د کوم د هر رنګه نعمت څخه بې برخې شي چې هغه په مړي په ژوندي باندې د نه شرکت نه محرومه کول چې دا باید مړي ژوندي باندې وتپلی شي او دا باید محروم شي د دې نه او جلا وتنی شي. همدغه سزاګانې د قتل په مورد باندې قومونه ورته ټکلي دو چې موږ ته د پلور او نیکه نه روپاتې دي. ډېره مننه منګل صاحب. راځو بیا هم د صدران صاحب په لوري د خبره وکړه منګل صاحب چې کله هم چې یو څوک قاتل وبلل شي قوم بیا پر وړاندې غبرګونونه ښایي چې مثلا د دوی کاتر خو کېږي هغه د دوی ټبر خو له منځه ځي خو ونې او تر څنګ یې هماغه غواګانې او سروي چې دي هغه هم له منځه ځي. ستاسو فکر دا یو ظلم نه ده؟ نه دا هغه اصلا کې که فکر وکړې دا ظلم نه دی دا راخم ځکه راخم دی چې دغه لنډ مثال یې د پارون بله ورځ خبرې ده چې اووه کسان یې شهیدون کړه که دغه ته سازو ویر نه کړی شي ثابوته یې بل هم شهیدون کوي که دغه ته سازو ویر کړی شوه بیا بل څوک دغه مشکل نه جوړوي. دا هغه اصلا کې په اسلام کې هم او د میخ په کومي عناناتو کې دا راخم ده او موږ په خپله علاقې کې چې په ښو وخت کې تېر شوي دي که دا کورینه شوي نه وای د دغې نه مخکې وخت کې چې سپینګیري موږ ته خبرې کو هغه میږ نه دلدلې ډېرې غټې غټې قابلې قتل شوي د منځه ولاړې شوي کله چې دا کومي تړنونه شوي دي د هغې نه وروسته بیا دا پېښې د ډېر وخت کېږي چې نه وه شوې دا هغه پارونه یا بله رزوالینۍ پېښه وه چې دومره په غټ تعداد پامیل تل خاتم شي. دغه زه په خپل فکر کې راخم بلم خو دلته دغه بشري حقوق د شی نه چې د دوی سره جوړ کړی دي دغه کیم هغه نه دی ځکه چې زه خپله بله د کومندان صاحب سنستومه ده وویل چې کوم زیر و میږ واسنر څه ده که نه دا خو قانون دی چې باید دا ونه سوځول شي. نو هغه که فکر وکړو کومي تړنونه دومره مهم دي ځینې خیلې تلور شه یو میر یې درولی دی سردار په نوم ځینې خیلې په بازدور کې څوک میټار نه شي درولی یې کوم می تړون ده دلته دومره ترافیک پلیس دي بازدور یې میټر یې ډاکوي تکې تېرېدای نه شي یې زه داسې یمه چې دغه کوم بشري حقوق چې دوی جوړ کړي دي دا کوم شی نه چې دا په میږ نه تپل کېږي دا د میږ هغه پخواني عنانات هغه د اسلام د رحم د پوره کوم کورینه چې دي دا یې منځل. یو بله پوښتنه دته جوخته ده پخوا به داسې کېدل چې کله هم د یو ټبر د لمانځه تللو لپاره به په ګډه کېده که نه هغه باندې تاسو ښه پوهېږئ میراث به ورکېده د هغوی بیا به هغه کوم برخورد ورسره کوه ضرور هم کوم به راپورته کېده هغه به چیغې کولی څه د هغوی د پګړې پر وړاندې بیا کوم څه غبرګون ښوده ډېر مخکې وي پګړې چې وي هغه دومره مخکې وي چې په یغ وخت کې دومره تړونونه نه وي د یغې پګړې کومینه یې دغې ته مجبور کړي چې دا تړونونه یې وکړو که دا تړونونه یې نه وای کړي هغه پګړې به اوس هم رواج وای ډېرې پخوا وې دا تړونونه د یغې پګاړې نه وروسته وشو چې دغه کومینه به یې داسې پګاړې ونه کړو چا ته ضرار ونه رسوي څوک قتل نه کړو. ډېره مننه کورد ودان زدران صاحب. زو مکینزو صاحب ته مکینزو صاحب دا نرخونه چې په یو کم کې دننه په مخالفینو باندې تطبیق کېږي
آیا دغه د نور لپاره هم دی که صرف دغه چا لپاره دی چې په کوم کې شتون ولري، یعنی د کوم خلک یې؟ مننه. دلته اصلا دغه سوال هغه دی، هغه څوک چې په هماغه محدوده کې ژوند کوي، دغه کوم په چاپېریال کې ژوند کوي، یعنې په جغرافیوي ساحه کې ژوند کوي، او دغه کوم ټول قوانین یا مثلا کوم کړنې دوی لري هغه پای پر ځان ومني. که بیا ونه مني، مثلا ډېر موږ تاسو په خوست کې یا په نورو ولایاتو کې دا لرو چې د نورو ولایتونو نه مېشت خلک دلته راغلي دي، مشوي شته هغه زموږ په عنعنوي لحاظ باندې زموږ همسیه ورته وایي، په هغه باندې ډېر زیات تغې کوو، خواخوږي کوو، یا مثلا په هغه باندې ترحم کوو، د خپل کوم وګړو نه په هغه باندې ډېر زیات کوو، ترحم کوو، هغې پالنه کوو. رزم یوه مسله بل ته هم لکه زادران صاحب چې ویل تاسو په خپل کوي چې آیا دغه اوسني حالتونو کې چې مثلا دغه سپېښې وشوي د قانون پر وړاندې یا د هغې پر وړاندې جوړې کړه، دا رښتیا ده چې د قانون پر وړاندې دغسې عملونه خلاف دی، دا د قانون خلاف عمل دی. څوک چې جرم وکړي، جرم حکومت باید دې ته جزا ورکړي. خو چون ما مخکې ویل چې موږ نظامي یا دولتي قوتونه یا دولتي حاکمیت دلته قانون نشته، کله چې په یو ملک کې قوانین ضعیف وي نو بیا دغه رقم ته کومي جوړښتونو ته ضرورت دی چې باید وشي. کله که قانون په ټولو باندې ښه تطبیق شي، په سله کې نه نوي نوي فیصد او تطبیق شي، نو بیا ضرورت دې ته نه پیدا کیږي، بل څوک دې ته نه پیدا کیږي چې داسې جرم وکړي. که عیانن جرم کوله، دولت مکلف دی، حکومت محله دی چې د دغه مخه ونیسي او تر څو په هغه باندې هغه اسلامي قوانین تطبیق کړی شي. ډېره مننه کور ودان مخینځو صاحب. دوستانو، مونږه د بحث نیمایي لرو، له نیمایي وروسته بیا هم تاسو سره یو چیرته ځای. دوستانو بیا هم په خیر راشي، د بخت ومنې میدا زو مستقیمن د بس په لوري دا ځل وار منګل صاحب ته ورکوو. منګل صاحب، که یو تن له بل ځای څخه مثلا ستاسو قوم ته درځي او بیا قوم تهدیدوي، یعنی د قوم اړخونه تهدیدوي یا اروپادات تهدیدوي، یو چار څه یو تهدید دی د قوم لپاره، د هغو پر وړاندې بیا د قوم غبرګون څه ده؟ جناب، د قوم تړونونه لکه څنګه چې قانون اساسي کې د هر چیش جرم د پاره د هر عمل چې هغه د ټولنې نظم عامه نظم ګډوډ کوي قانون کې موجود دي، دغسې رقم په قومي عناناتو کې یا په قانوني دود و دستور کې د هر رقم جرم د پاره خپله اصول او خپله طریقه موجوده ده. یو خو هغه جرایم دي، هغه شونه دي چې د کوم په منځ کې یو کوم د سړی یا د کوم په خلاف یا د یو شخص په ارتباط ظلم کوي یا د کوم بې عزتي کوي، د دغه دپاره خپل تړون موجود دی چې هغې باندې دروند وږ بحث پکار دی چې بیا به په وروسته بحث کې وکړو. رازمه د تا سوال ته چې تاسو ول په ارتباط چې کوم وخت یو خارجي سړی روچی د کوم عزت ابرو ته تاون شوي یا یې ګډوډۍ سبب ګرځي، لکه څنګه چې په قانون کې ویلي شوي دي چې څوک چې عامه نظم ګډوډ کوي هغه مجرم دی. همدغه شان د موږ په عناعاتو عرف کې هم هغه شخص چې هغه د کوم دپاره د بدبختۍ سبب ګرځي یا کوم تهدیدوي په هغې مجرم دی، په دیسې په پنځه په چیغه د خلکو وځي او هغه خلک هغه مجرم نسي او په خپله سزوی رسوي. دا یو داخلي جرمونه دي چې په داخل کې ترسره کوي، د هغه دپاره خپل اصول موجود دي، او څوک چې د خارج نه روچي چې د بل کوم سړی وي چې هغه په دې عناناتو کې لکه څنګه چې مکنزي صاحب وې نه جدا وي، هغې باندې هم بیا خپل عنانات تطبیقوي چې تو زموږ کوم ته بې عزتي رسولی ده او خپله سزا یې ورکړه. له تاسو څخه بیا هم رسو، ډېر ځله داسې ویره وي یا هم خطر یې چې یو قاتل پر وړاندې د کوم عکس العمل ښودل کیږي یا یو کورس ورته ویل کیږي، آیا د مشخص کسان په هغوی کې چې مثلا څه ورته وایي چیغه ورته وایي که نه په نښه کیږي د هغه مشخص کس له لورې چې څوک ټارګیټ شوی یا هم هغه څوک چې قاتل بلل شوی، دا ویره پر ځای دی مثلا لکه څرنګه چې ویل کیږي ما خو خبره تا سره شوه؟ خبره داسې دو چې کله کومینه رغی ټپو کې اتحاد ولري بیا یغې ته څوک داسې نشتی ویلی چې مخبره تا سره شو، خو کله چې نیمګړتیا وي په کوم کې مشکل وي لکه یوه نیمه ورځ چې وایي چې چیغه ووته یغې ته بیا یالی شي
چې مو خبره توسره شو کا کله د کوم یزړای اتفاقی اتحاد و اربکای میر موجود و یخته کدا سو چې مو خبره توسره شو به یغ نه نیر ضرر می ترسی هیڅ کله نشی اله خو چې دا سی وی چې کوم سی کوم سی تړون اتفاق اتحاد نه وی پغه کې چې دا مشکل جوړ شي بیا به تل شي چې مو خبره توسره شو یه کنه چې سی اتفاق اتحاد وی میر اربکای ولر یخته نشی اله کوي وی میر امر کو بیا اربکی ورسی نرایم نه پرګی ډېره مننه کور دې ودان د دران صاحب مکینزو صاحب ته راځو مکینزو صاحب لکه وړاندې یو څه خبر وشي دغه برخه باندې کله خو داسې هم کېږي چې د اروپا او قانون ترمنځ ټکر رامنځته کېږي او په دې برخه کې بیا په داسې حال کې د دولت غبرګون څه وي د قوانینو پر وړاندې البته دغه دستورونو پر وړاندې چې کومې لري مننه ما مخکې هم وویل چې دلته قومونو یا حکومت د قوانینو دپاره زموږ نظام یا زموږ حکومت په اوسني حالت کې یا دغه څلوېښت کلنۍ غمیزه کې موږ تر اوسه نه توانېدلی چې قوانین ښه سم تطبیق کړی شو کله چې قوانین نه تطبیق کېږي کله چې قوانینو ته د دغې زمینه سازي کېږي چې دلته جرمونه ډېرېږي کله چې قانون نه تطبیق کېږي جرمونه خپله خود به خود ډېرېږي څاروي نو دولت خو مکلف دی په اوله ځکه د خلکو پر وړاندې حکومت ته چې مکلفیت لري چې د خلکو امن وساتي او د خلکو عامه شتمنۍ وساتي دا چې حکومت کې یا مثلا دلته استخباراتي جنګونه دي پر موږ باندې تحمیل شوي جنګونه دي مشکلات په افغانستان کې څلوېښت کله جنګونه پر موږ باندې تحمیل شوي دي زموږ هغه قوانین چې زموږ دپاره سړک کرښې دي نه شي تطبیق کولی په سمه توګه کله که موږ قوانین تطبیق کړی شول بیا دغه بدبختي خپله خود به خود کمیږي ورکېږي د جرمونو مخه نیول کېږي نو حکومت خو مکلف دی د داسې مسایلو په مقابل کې لکه مثلا چې کوم راځي د قانون پر وړاندې یو عمل کوي لکه مثلا پرون چې منګالو کوم راجګ شو دلته ضرورت و کنی دا د قانون سره په ټکر کې مسله وه ځکه قانون حکومت مکلف ته چې د داسې عملو مخه ونیسي کله چې حکومت ضعیف و یا حکومت نشول کولی یا یې مثلا ما چې وویل چې قوانین سم نشي تطبیق کولی دلته ډېرې ستونزې موږ لرو په حکومت په اډانه کې نو کوم بیا مکلف دی د خپلې پخوانۍ دود او دستور د عرف له مخې چې دوی هغه پخوانۍ هغه راواخلي دلته یې تطبیق کړي تر څو د نورو خلکو دپاره عبرت شي یعنی د قانون غبرګون څه دی د اروپا عدالت پر وړاندې قانون واضح سرحد لري جرم دی قانون واضح سرحد لري ځکه قانون تصفیهږي قانون د دغې ټولو ابشارو د افغانستان د ټولو ابشارو د دغې د ذهنونو جوړول د دغې نه یو قانون جوړ شوی دی هر څه هلته برخه خوښه زه په هغې وخت کې چې قانون جوړېدو د هر کشر نه نماینده تللی دی بې خپل هغه مسایل طرحه کړي دي بالاخره د قوانینو ورباندې بحث شوی دی قانون جوړ شوی دی قانون اساسي دی د قوانینو مور ده نو په دې لحاظ باندې دغه رقم تعاملونه چې په اصطلاح په کېږي دغه د قانون پر وړاندې جرم دی خو موږ ضرورت لرو د ضرورتونو پر بنا باندې دغه رقم تعامل ته کومونه مجبورې کوي ترجیح ورکوي تر څو د نورو خلکو مخه ونیوی شي د نورې هغه خلکو چې دا رقم ته ظلمونه کوي دا رقم ته جبر کوي د دې خلکو مخه ونیسي او په راتلونکي کې نوره دته ونه هڅېږي چې زموږ بېوزله خلک زموږ بېوزله قومي وروڼه دغه رقم ته وځوږي منګل صاحب تاسو کولوري همدغه شته ترکیبونه له شاوخوا دریو څلورو لسیزو راهیسې روان دي یعنی کاریږي مثلا قومي دستورونه او همدا تړونونه لامل یې څه ده چې تر اوسه پورې ژوندي دي او که چیرې هم داسې په ځینو برخو کې یو څه نه څه بېرنګه شوي دي د هغوی د بیا احیا او د ژوندي کولو لپاره څه کول پکار دي جناب زه اول رسمه د مکینزی صاحب د غیوی خبرې ته چې ده په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې دا رقم عمل تر سره کول د قانون سره په ټکر کې دي او دا د قانون خلاف عمل دی زه په خپله د دغې خبرې سره جوړ نه یم ځکه چې خوست ولایت د قومونو او دودونو څخه ډک یو ولایت دی چې همدغه دود او دستور دی همدغه دود او دستور او رواج دی او قومي عنعناتی چې
د ډیرو ظلمونو د ډیرو پخښاوو د ډیرو بدو کارونو مخه یې نیولې ده. چې ښه مثال یې دا دی چې په خوست کې تر اوسه پورې د همدغو قومي تړونونو له برکته توپک سالار نشته، په خوست کې جنګ سالار نشته، په خوست کې داسې یو شخص نه دی موجود چې هغه په داسې یوه ساحه کې اوسیږي چې هغه هلته دولت راسره سای ولته نه لري، که همدغه دولت دغه قومي تړونونه نه وي نو دولت هم ولته لاسرسی نه لري ورته. نو که چیرې دا قومي عنانات یا تړونونه له منځه لوړ شي نو دا به د دومره بدبختیو سبب وګرځي چې بیا به یې انجامولی یا کابو کولی د حد نه زیات وي. نو بنا ان په دوه دلایلو سره چې زه د دغې خبرې سره جوړ نه یم، ځکه چې اوله د عرف عنانات قانون چې جوړ شوی دی دغه د عرف عنانات یې مهمترینه سرچینه بللی کیږي چې د قانون سرچینه د عرف عنانات نه وخستی کیږي. عرف عنانات هغه څه دي چې هغه دایمي وي، هغه عمومي وي، هغه شی چې د ټولو قومونو کې عمومي وي، او هغه شی چې دایمي وي، د پلار و نیکه نه راپاتې وي، هغه د قانون سره په ټکر کې نه شي کېدای، بلکې همدغه د قانون یوه سرچینه بللی کیږي. یعنې تاسو ویلی چې په ټکر کې نه شي کېدای، مثلا پرون پېښه پېښه چې کومه وشوه، اصلا هغوی قانون کې یو جرم دی، خو تړونونه بیا د یو ښه عمل بولي د لپاره چې بیا عمل تکرار نه شي. بلې، دا موږ په دې وجه چې داسې عمل چې قومونه یې ترسره نه کړي نورو خلکو ته د دې زمینه مسعیده کیږي چې د دغه نه زیات ظلمونه وکړي. نو دولت هم د مو قانون ته په احترام، د موږ اصولو ته په احترام، موږ د دولت قوانینو ته ټولو ته احترام لرو، په هېڅکله سرغړونه نه ترې کوو او احترام ورته لرو، ځکه چې دولت زموږ دی، قانون زموږ دی. خو تر څنګ یې دولت هم باید قومي تړونونو ته د دې په خاطر چې دغه ستونزې راکمې شي احترام باید ولري، او موږ چې کوم قومي تړونونه دي دا د دغې جامعې د ټولنې د نظم په خیر دي او نه په شر. ډېره مننه کور دی ابلان. تاسو بیا هم راځو منګل صاحب. زدران صاحب، له تاسو یې پوښتو، لکه څه ډول چې وړمه ورځ کومه پېښه رامنځته شوه، یادونه وشوه په مسایلو کې، که چېرې هم نورو قومونه دا ډول مسایلو ته ترجیح ورکړي، یعنې دا په نظر کې ونیسي، ښه به نه وي، دا به عبرت اخیستونکي نه وي. مثلا هر قوم په ځان کې خپل په خپل ذات کې یو ارزښت لري، اړونده قوانین لري، اړونده دودونه لري، دستورونه لري، له دې څخه که نور هم استفاده وشي، مثلا همدې مسایلو ته یو څنه څه حق ورکړل شي. قربان شم، ډېره مننه. اول خو دا چې یه خوست چې څومره قومونه دي، که بنګال دي، که اتڼي دي، که ګرباز دي، مطلب نومونه چې وخلم ډېر وخت نیسي، دا ټول یو دودو دستور لري. په دې کې کوم پارک نشته چې منګال یو قسم رواج دی، د زادرانو بل دی، یا د ګرباز، یا د تڼو، یا د ماتون، یا د شمل، ټول یو شی. خو که چېرته دغې ته زه په خپل نظر دایم چې دي دغې ته هر کوم داسې توجه وکړي، په دې قومونو کې په دولت به هم ګټه وي، هم قومونو ته به هم ګټه وي. کومو ته به دا ګټه وي چې د کوم به نه ورکه کیږي، نه به غلا کیږي، نه به قاتل کیږي، نه به مشکل جوړوي. دولت ته به دا ګټه وي چې دولت هم په دغې مشکلاتو کې ګیر دی، د دغې سره سا پلانجا خاک دی چې یس فکر وکړي. میږ مخکې یو لنډ مثال یایم، د دوامن د ولسوالۍ کې څلور کوله مخته غله وي، بیا کله چې میږ کوم په کېنو شي دغ غلا په زادونکو چا نه وکړي، دا څرګه خبره وه. ها چې میږ معلومات وکړی، میږ منطقې نه وي، یا بل زوی هغې ته میږ اتیا نه پر اربکي وشلو، دا څلور کوله کېږي، ولته بیا غلا نه ده شوې. د کومي عنانه دا ګټه لري، ځکه چې هغه خلک به تللی ولسوالۍ ته بیا ما برسوي چې ولته غلر مخته شو، ویش کولم ولته غلر مخته شو، مټار یې درد، هغه ولسوالۍ به مهر وخت یغ زوی ته ورتله ګزمې بیوړې، هغه میږ چې هغه اربکي وش کول، هغه غله ورک شو، ولسوالۍ ته صحت جوړ شو د مشکلات. ډېره مننه. یعنې تاسو وایئ چې همدغه قومي دودونه د اکثرت اکثارو یا قومونو تر منځ مشترک دي؟ چې ټولو قومونو تر منځ مشترک. ډېره مننه. کور د بعد تاسو بیا ورځو قرآن صاحب، مکینزوی صاحب طرف ځو. مکینزوی صاحب، پخوا به داسې کېدل یو دوه قومونه به سره ټکر کېدل، د هغوی تر منځ به تشنج رامنځته کېده، بیا به ته ووایو اړینه ده تر سره به راتله، د هغوی تر منځ به یې هغه خپل شال یا ټیکری هغوی ته اچوه، که نه بیا به د کومون تر منځ هغه شخړه له منځه تله، دوی به په احترام سره د تر سره په احترام سره خپله چاره پرېښوده. ممکن یا امکان دې ولري چې دغه ډول دود و دستور بیا راژونده شي په اوس حالاتو کې؟ مننه. تاسو ما مخکې په خپله خبره کول چې زموږ د قومي جوړښتونه یا قومي دودونه د دغې د څلوېښت کله غمیزه چې په موږ باندې تېره شوې ده، دلته په لوی لاس دغه ځپل شوي دي، وټکول شول، د دغې لکه څنګه چې ول دغه قومي ارزښتونو ته په درنده سترګه نه کتل،
ټولنه جوړه کړه، شورا جوړه کړه، د دې ته رشد ورکړه، او کومي دستورونه او کومي په اصطلاح مشران چې واقعي مشران وي د دغې ټولنې دپاره یې کړ، هغه لږه رسم. دغه سوال ته د رښتیا و د پخوا ډېر مراوج وو چې مثلا د دوی قومونو تر منځ به داسې مسایل راتلل چې هغه کې به نور قومونه عاجز شول اصطلاح د سولې په مسایلو کې، د نور ځکه موږ په خوست کې شپاک کومغه لري، نرخ لري خوست کې مېش کومونه شته خو ټول نرخ نه لري. البته شپاک کومه دي چې هغه نرخ لري، مسایل لري، البته منګال، زادران، تڼي دا بیا په دوی په نرخ کم څه تفاوت شته، توپیر شته چې دغه دی، خو په هغه باندې بحث نه کوو. خو په کل کې د لوی پکتیا عنعنات دغه دي چې د خور ټکری به چې چېرته تله دا د دې دپاره زموږ مېشتو قومونو پښتنو قومونو اوس هم د دې ته ډېر په لوړ احترام باندې قایل دي، ځکه یو چا سیاسره به چې چا هلته تکرای یا د چادر به یې وچوه د ټولو قومونو دپاره دا یو دروند غو ارزښتناک شی و، د هغې په تفاهم سره به یې دا کار کول، دواړه قومونه به په دې باندې تفاهم کوه، هغه شخړه د دې په منځ کې به چې کوم مشکلې وي هغه به د تفاهم له لارې حل کول. نو اوس موږ اوس خو زه فکر نه کوم، ځکه عصر پار کوي، وخت پارکوي، هغه پارکوي، خو موږ د خدای دې ته جوګه کې چې موږ په قومونو کې بیرته اساسي هغه خلک چې واقعیا د وطن دپاره، د خاورې دپاره، د ملت دپاره ژوند کوي هغه را پیدا شي او رجک شي، دا ویښ شي، خو موږ باندې د جنګ تحمیل شوی دی. ګوره په منګال کې یو ستر قوم دی، نه پخوا 9000 حساب شوی دی، اوس به په لکاوي 9 لکه وي، ځکه موږ تڼۍ کوم پخوا څو سوه درې زره حساب شو، اوس دې 1 لک نه هم زیات دی، داسې مثلا زادران. نو دا ولې دلته هغه د جنګ یا مثلا ستونزې مشکلات زیاتې دي؟ چون دلته خارجي استخبارات کار کوي پر موږ باندې، دلته د دوی متحسمې ډالو چې یا به حکومت ته بل طرف ته طالبان دي، هغه خپل د نورو دولتونو دلته شتون لري چې پکې هغه لري څه برلاسي لري. نو موږ نه پرېږدي خپل عناناتو ته، خپل کلتورونو ته، خپل رواجونو ته چې موږ په سم ډول کې اصل یو مسله غواړم ته یادوري کوم منګل صاحب هغه وکړله چې مکینزی صاحب زه د کوم دي عناناتو سره پیس وخت مخالف نه یم، ولی ما له صرف ول چې قوانین چې جوړ شوی دي د افغانستان قوانین چې جوړ شوی دي دغه رقم تعاملونه چې پرون وشول دا د قانون سره په ټکر کې په حقوقي لحاظ باندې دغه مسله د قانون سره په ټکر کې، ځکه ده چې قانون مکلف ته، یعنی حکومت مکلف ته چې دغه سي عملو مخه ونیسي تر څو دغه مجرمین باندې سزا به تطبیق کی. قانون په قانون کې واضح صراحت چې څوک قتل وکړي هغه قتل دی، هغه باید قتل شي یا په دایمي عکس باندې محکوم شي. د دې دا چې مثلا شتمني غرس کیږي یا ړنګیږي یا ورنیږي یا کیږي، د دې لپاره قوانین کې بیا بل څه شته خو حقوقي مسایل، ځکه دا د باندې بحث ځکه نه کوو چې دا ډېر اوږدې حقوق بیا دغه ته بل څه وایي، ځکه هغه څه دغه کور شړنګ شو یا د ځکه پټای شړنګ شو یا د تیت شنه ونه شړنګ شو، دا د قانون سره په ټکر کې د واقع واضح، ځکه دا خو جرم دوه کسونه کړی دی، دوه کسونه به کړی، مګر د دې اولاد چې مثلا یو کلان دی یا 15 میاشتنی دی یا سیاسره ده، هغه په دغه هغه کې جرم کې شرکت نه لري، د دې ملکي حق دی دغه، یعنی جرم یو فردي عمل، فردي عمل دی، هغه څه چې د جرم کړه او په هغه باندې حکومت مکلف ته خو چون موږ قانون مول چې زموږ حکومت ضعیف دی، زموږ د حالت ضعیف دی، قانون نشي تطبیق کولای، کله کوم قوانین تطبیق کړي ته ضرورت نه پیدا کیږي چې موږ منګالې محترم کوم بروسوخه کوم زړور کوم دغه رقم تعامل وکړي، ځکه بیا قانون خپله خود به خود دغه مجرم نیو جرم یې کولو په تطبیق کولو هیڅ مشکل ونه، خو کله چې قانون دلته نه تطبیق کیږي ضعیف دی حکومت مجبور دی چې حکومت باید لاس په کار شي د نورو جرمونو مخه ونیسي، کوم هم په دې خاطر دا کار نه کوي چې ګویا دا وکی دا یغه کوم مدب خاطر نه دا کوي چې د اسلام خاطر نور مساحاتو کې یا د نور وطن درانو د غریبانو، ځکه موږ په ټولنه کې ډیر غریب خلک لرو، یو څه خلک شته چې پیسې دار دي زورواکي یا په یغه لري، د دې په مقابل کې دغه کوم و چې مثلا دا عمل یو مننه کور دی ودان ډیر مننه. ورسته پښتنه به لمنګل سب څه وکړو منګل سب منګه په خام اورو په عادت لرل چلی ملرل نرخونه ملرل الله کسر ول چې دا نه نه سرګنده کړ چې د ورستي او جنجلونو د ورستي او خوډب څخه هم دغه نرخونه او دا زمو قومي ارزښتونه له منځه تلون کې دي، البته د دې لپاره څه کول پکار دي ترڅو دا بیا رنگ راوړي او وغوړي کې او خپل کومونه په دې باندې راټول شي ترڅو خپل پریکړه او مشکلات په دې سره حل کړي.
جناب دا حقیقت چې تیر و څلوېښت کلونو ناخوالو یا خپلمنځي جنګونو هغه پخواني دود و دستورونه هغه تړونونه چې هغو باندې به د قوم د ولس یا د ولایت ساتنه کېدله او یا به د ظالم او د مظلوم ترمنځ توپیر پکې ده او یا به د ظالم لاس نیولی کېده د مظلوم سره به همکاري کېده دغه په هغه اصولو لږ څه کمزوري شوي دي. علت یې همدغه څلوېښت کلنې غمیزې خارجي سیاستونه همدغه دي. په دې باندې ژور بحث د قومونو دپاره اتحاد او یووالی کړل په کور دي، ځکه چې یووالی او اتحاد د قومونو روح دی، د قومونو هغه ژوند دی. کله چې په یو قوم کې په یو ولایت کې اتحاد او اتفاق موجود وي نو هغه قوم ژوندی بللی کېږي، او هغه چا کې چې اتحاد او اتفاق موجود نه وي هغه تش کلبوتی په تش کلبوت باندې هیڅ شی نه کېږي. نو کله چې یووالی رامنځته شي په یووالي کې عامه ذهنونه جوړ شي، د تیر تاریخونه د نوي نسل ته په ښه ډول بیان کړی شي، د دوی ګټې د دوی هغه ساتنه چې په دې عناناتو په وجه یې کړی ده دا په پوره ډول د خلکو ذهنونه په جوړ شي، یووالی او اتحاد رامنځته شي، د تیرې خارجي مفکورې او د خارجي خبرې له منځه وباسلی شي، نو په خپله به دغه تړونونه راژوندي شي. تا مخکې سوال وکړه د ښځو په مورو د ټیکري په مورېده، دغه تړون تر اوسه پورې موږ په قومونو کې موجود دی. اوس هم چې موږ چېرته په ننواتې کوځو او یا چاته په سوال کوو موږ سره تورسرې سپینګیرې زنانا موجودې وي، خو چې کله جانب مقابل ته ورشو هغه جانب مقابله د سدنرانو یا د سړیو په نازیوت هغه ښځو ته زیوت احترام لري، او هغه کوم شی چې وي د ښځو په مورید یې دوه چنده به دوستانو په همدې سره دلته زموږ بس پای مومي هیله ده تاسو به تر وروستۍ ورځ سره اورېدلي وي. لا درنو میلمنو ښاغلي زدران صاحب، مکین زوی صاحب او منګل صاحب، درې واړو څخه مننه کوو چې زموږ تر سټوډیو راغلی بس کې مره سره ګډون وکړ. تر بیا به چې موږ راځو دوستانو په یو بله موضوع کې به درته بس برابرو، تر هغې موږ ته اجازه راکړئ. لوی علام بال